كافرتا يا كافران تخيري ده هلاكت كول جايزتي كافران تخيري كول سدي جايزتي زي بتي يسو مسلي بينكم كودا مسلونا مخكي يدا مسلي بقول بينكم بيبرد الدليل رو دلت يسو خبر يا دي ساتي يوا كافران تخيري كي نعامي خيري بكي لكي وكافر خاص كول نشي چو کہ مثال کہتے رہے چھو پلانی بانی دید اللہ لعنتی پلانی کافر بانی ذکر چھو لعنت ستا ہوئی تیو سڑے دا اللہ دا رحمت نلری کیا او اس پتہ نلگی چھو دی سڑی خاتمہ پس باندی کی لکو اس تیلیو کافر نو مالی چھو اگر پلانی کافر بانی دید اللہ لعنتی خاص کے نو سب پتہ لگی چھو دے کیلی چھو پہ اسلام بانی مرشی نو تسنگ دا خبر رکھے نو کچر تا خیرے کے نو خیرے بسنگ کے عامی بکے یو دا مسئلہ یادک دوی مدا خبر یاد کی دیسی خیری نیشی کولے او دا زیادے دے چی تداوے چی یا اللہ دا زمکی پا دی مخ چی سمر کافران دی کول ختم دا تو گرے نادیر فائدو بیانو تا سبدا چتنی ہو ری دی لکو جو سڑو ما تو دی کسی دی تا کافران باندی زر سوزی گرے گا او لخون با دو کی چرا باز بیلتیان زمان دی دا گنا کلیپ جوڑ کی وجی دی دا کافرانو ملگر دا وجی کافرانو دا پارا دیسی خیری مکو زید لگی وجی ذکر کو تدیسی نیشی ویلے یا زیادتے دے کہ تدیسی ویلے چی یا اللہ دا زمکی پا دی مخبانی کافر مپاتے کو سنگ زیادتے دے وجہ دا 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 رب العالمین دا حکمت تا پا تقدیر کی لی کلی دی چی پا دی زمکہ باندی با مسلمان ہومی و کافر بمی پا دی دنیا کے با کفر ہومی او اسلام بمی ایمان بمی منافقت بمی علا دا امتحان پتہ لگی دا نیشی کے دے او دا دا اللہ دا حکمت خلاف دا چی دا زمکی پا دی مختی صرف مسلمانان گرسی وہاں پا دی مسئلہ پوش ہوئی دا سو دا نیشی کے دے بیا زمان استاد ایمان سا پتہ لگی کافر بمی مسلمان بمی منافق بمی مؤمن بمی مصیبتون بمی ابلیس بمی شیطان بمی فتنی بمی دمتوب بمی سود بمی حرام بمی دینداری بمی اس دیزی کے پتہ لگی چی دیندار سوک دی اس کے زمان پہ دی بدنوں کی شہوت نے لیکن اللہ زمان پہ دی بدن کی شہوت نے پیدا کرے سنگ چیدہ ملائکو وہ بدن کی نشتی کچر تے زمان پہ دی بدن کی دا شہوت نے نبیا پہ منگ کی دا چا سنگ پتہ لگی دا چی سوک پل شہوت کانٹرول ہو لے جو سوک نیشی کانٹرول ہو لے بیا پتہ لگی دا لیکن دیو زنانہ تصویر یا پیلم یا بل سدی سی کار دا شہوت اگیو سڑے کئی او دید اللہ نے او شهوت اشتی دلتا دی ایمان پتا ہے خو شهوت نیشتی خو دیکھو بلازم دا کار بیان نکی بے کولی نیشتی زکی جالتا شهوت نیشتی پوشوی بدے مسئلہ نو دی سویل چی یا اللہ کافران طول ختم کا دا زیادتے دے دا سدے زیادتے دے او کی دیشی اللہ خوی کولی شی مگدانو چی اللہ نیشی کولی خو آیت دا اللہ طریقہ دا دا طریقہ دا غلط اس کے تازو کی سکتی سی تیز ذہن والے اس سویم چی چی دوی چی نوح علیہ السلام چی کمی خیرے کڑے وی او اگر دویی چی سورت نوح کشتی پن یو کم دیر شمس بارک چی لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا یا اللہ پا دی زمک بندی یو کافر ام پریدا نبی او سر دو چی نوح علیہ السلام خدا خیرے کڑی تسنگا وی جیدی سی مکوی من جواب داری چی نوح علیہ السلام تا اللہ ویلو ویلہ کم کافران چی پاتی دو ایمان نرولی دو ایمان نرولی ناگوی چی اللہ ایمان نرولی نبیہ ختم کنو بیا بکی سخیر جا خوش چی کم کافران دی من تسب پتر جی سوک بکی ایمان نرولی و سوک نرولی کنا اولی کافران ایمان نرولی روزا نرولی پس سونو کافران الحمدللہ اسلام کرانا نوزی نو من تا خدا پتر نشتی چی دوی پا کفر مری او کدوی پا اسلام بانی مری پوشوی با دی مسئلہ کی اس رازو دلیل لہ چی کافرانو تا خیری کول جائز دی جملتن لکہ یو خس یو کس تا ٹارگیٹ کول نیشی اللہ دا چی اگر کس مسلمانانو تا نقصان رسی تکلیف رسی معلومی با دی باندی بیا تا خاص اگر دولیش حدیث راوڑ دی یا دلیل راوڑ دی امام بخاری روایت تی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خیری کڑی وی قریش ہوتا مشرکان دا قریش کڑی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر تنکو گا وی اللہم اعنی بسبع کسبع یوسف اے اللہ زمان رستو کا
په وکاله قحط باندې په شان د وو کلونو د یوسف علیه السلام یې سمته په شان د وو کلونو د یوسف علیه السلام یوسف علیه السلام په اوه کې قحط راغلی کوم وکاله نو یا الله په قریشو باندې داسې قحط راولی لکه څنګه چې په هغه وخت کې راغلی او بیا دا قحط راغلی و سیرت کې مونږ یې تذکر هم کړی و تر دې چې بیا به یې مردارې خوړې گندونه به یې د لارو نه راوچتول هغه به یې خوړو داسې قحط به الله راوست اللهم علیک بأبی جهل او یې دایم وایي چې ای الله ابو جهل تباه کا اوس ګوره ابو جهل ولې یاد کو ضرر یې ورکو د هغه کافر دی چې دې همیشه د اسلام په مقابله کې ولاړ دی نوم یې ولا واغستو یا الله ابو جهل تباه کا نو اوس په دې مسله پوه شوئ که نه درېمه مسله وایي کافرانو دپاره د هدایت دعا غوښتل جایز دي یعنی ته داسې ویلی شي چې یا الله کافرانو ته څه وکړه هدایت وکړه دا بلو زمان یو کس تپوس کړی رابطې کړی وي چې داسې ویل جایز دي که نه چې یا الله دغه پلاني کافر ته یا کافرانو ته هدایت وکړه ولې نه دي جایز یعنی ګوره د کافرانو سره چې زمونږ کومه ورانه ده د څه د لاسه ورانه ده د الله دپاره ده چې دوی الله نه مني دوی پیغمبر نه مني دوی قرآن نه مني زموږ سره ورانه خو موږ خو دا خو ښه و چې دوی الله ومني دوی پیغمبر ومني او دوی دا قرآن ومني زموږ د ده د بدن سره دښمني نشتې نه د ذات سره زموږ دښمني نه اوس زموږ پوله پټی شریک دي که چېرته دی زموږ د الله خبرو ته غاړه ږدي نو موږ خو ته لا خوشحالیږو چې زموږ ملګري هم زیات شو او دی د جهنم نه بد شو زموږ په جهنم نه پیرزو کیږي داسې الا دا چې دی په کفر باندې پاتې شي نو د کافر د پاره د هدایت دعا غوښته د څه دي جایز دي دلیل یې پرې راوړی زه ته یو دا خبره ذکر کوم چې ما په دې کتاب کې اکثر په هر مسله یو دلیل ذکر کړی وجه دا دی چې دا کتاب ما اوږدوو نو ځکه چې ډېر اوږد شي بیا هغه اکثر چې څوک یې لولي تنګیږي خو دلته صرف یو دلیل یې په وضاحت کې ورسره بیا نور دلایل هم ذکر کېدای شي دلیل یې راوړی دی یو روایت دی چې دا امام بخاري راوړی دی په الادب المفرد کې او صحیح روایت دی أبو هريرة رضي الله عنه وي قدم الطفيل بن عمرو على رسول الله صلى الله عليه وسلم ويجي طفيل بن عمرو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسيراني الطفيل بن عمرو قصة دام من بسيرت كي ذكر كده ورتيوه يا رسول الله إذا الله پیغمبر إن دوسا قد عصت إذا الله پیغمبر دوس قبيلي دا لنا فرماني كده دا وأبت أو دا إيمان درولون إنكار كده دا دا طفیل په خپل دوس قبیلې دی نو دا هلته دعوت وکړو بیا راغی یا رسول الله نه مني دوس قبیلې والا اسلام نه مني انکار یې کړی دی فدع الله علیها نو ای د الله پیغمبره خیری ورته وکړه خیری چاته وکړه دغه دوس قبیلې ته خیری ورته وکړه فظن الناس انه يدعو عليهم نو د صحابه کرام او د خلکوم دا سوچو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته اوس خیری کوي فقال نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اللهم اهد دوسا وات بهم اے الله ته دوس قبیلی ته هدایت وکاو زما خوا ته راواله نو ګوره دیز کی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کافرانو لپاره څه وغوښته هدایت وغوښته او بل واقعه به دي کې مشهور د طائف هغه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کانو باندې وویشتو دغه نه وینې روانې او هغه وینې صفا کولې او دی وی الله زما قوم ته هدایت وکړه دوی نه پوهېږي جاهلان دي کوشش به دا کوې چې ته یعنې د دې خلکو خیرخواهي وکړو د خلکو خیرخواهي د کافر خیرخواهي څه ده چې ته ده ته دعوت وکړي د ده لپاره دعا وغواړي چې الله یې دې دین ته راواړي د بعضو خو دا کوشش وي چې د دې مسلمانانو نه څنګه مسلمانان کافران کو چې وریو بس وي چېرته کفر ته پلانې کافر پلانې مرتد هغه کافر هغه مرتد الکه من کوشش دا کو چې د کافرانو نه خلک راواړو د اسلام ته ته کوشش دا کوي چې زمونږ نه واړې اخوا نو په معمولی معمولی خبره به سړی کافر کوي او به د کفر خبره نه او به مرتد کوي بلکې بس په کې مسلمان ته دعا نه کوي لکه اوس یو سړی دی را به شي زموږ خواړه ډېر دي سره کوي یاره زمونږ وروڼه دي یا زمونږ بچی دي یا زمونږ تره زامن دي یا کاکا زامن یا انډیوالان دي نه مني زمونږ خبره
مونږ ته نصیحت ازه دعاګانې دغه لپاره غواړه چې الله ته هدایت الله دې تباو برباد کړي ته دعا خبره کړي نه دی د دې خیر خوایي ده چې ته د ته په طریقه خبره کوه او الله ته وایه ځکه چې ستا کار لار خو دي دې لارې ته راړول د چا کار دی هغه د الله کار دی نو الله ته م وایه او تم کار کوه که په نصیب کې الله به ورته هدایت وکړي که په نصیب کې نه وي تا خپله ذمه او خپله غاړه هغه زیاده کړه نو کافرانو دپاره د هدایت سوال کوه چې الله هدایت ورته وکړي داسې دي جایز دي بلکې دا خیر خواهي ده د انسانانو ځکه چې موږ خو دا نه غواړو چې یعنې موږ په دې نه خوشحالي کړو چې جهنم دې ډک شي په دې نه خوشحالي وي جهنم دې ډک شي هم په دې خوشحاله یو چې یو سړی د الله دشمن دی او هغه جهنم ته لاړ ځکه چې هغه دغه لایق دی خو موږ دا وایو که چېرته د مرګ نه مخکې یو کافر ته توفیق د اسلام میلاو شي نو په دې موږ ډېر زیات خوشحالېږو ځکه چې یو خو به مسلمانان ډېرېږي او بل دا سړی بت شو د څه نه د جهنم نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په مکه کې دعوت کوو په اوله کې مشرکان ډېرو که مسلمانان مشرکان خو دې مشرکانو ته یې ولې دعوت کوو چې دوی له جهنم نه څه شي بچ شي پوه شوې په دې مسله.